كانوا شما كوالاي إذا تانا تاو وجنا ما زار كوالايلا وي وجنا صبر ما كو وي وجنا غورا دا زيلانا وخوريه يا ورز بز مال لاس وجل شي خبر وسا اسمي چي كلا خونزي تر لويني سي دا کوچنی جلیبا پیو ډول سره د مخې ورکو پاسکارو ایتاوانه وو اسکر هم بیا د دې کار جواب نشي ورکولای د کلی خلک بل اسکارو څخه کرکه پیدا کی په یو غشي سره دوه کار کیږي ها اصلي قاتلان تاسو یې په اصل کې تاسو وجل کیږي د تاسو او زما لپاره د هر څه د پای ته رسیدل وخت رسیدل دی به شرفانو سدی د غرموګ کانو یا ناصاپا داسې وډار شوي چې دی بدبختو الوتکې دی بارانا د ترکیه اسکر کام پولی په دې کار سره هغه د غر په مونږ ورزوي له دې کارو څخه مونږ ولې نه خبر له دې ځای څخه وځو زرکو وزیلان مخکې شمه پاتې کیږه قومندان صاحب ډاکټر ډیر به حوصله سړی دی ودرېګا ودرېګا چلې زرکوا زرکوا هله زرکوا بیړه وکي دلته نشو پات کېدل سرتیرو دا محمد باید لري څخه یو سرتیرو هله هله زرکوا زرکوا هغه محمد به ځای ته نه لګول شي به شرف او زرکوا دا لګدو زرکوا سرتیرو زرکوا تکړه شي زرکوی مهمات موټر ته لیک دو زرکوی حالا زرکوی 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 سرتیرو حالا زرکوی سرتیریا یو کوچنی جلی دی ونلی ده ته لیوانه شوی سرتیریا زو رکشه موږ دلته په څغم کې او ته په څغم کې ته اوس دې بیا عقل ته ګوره زرکوی حالا زرکوی مالې دې څه ته خو پسې میخشا باریوان باریوان خیر دی میخشا باریوان رضا زه تا دلته نه پرېږدم زرکا وای ما به زه راشئ بې شرفانو زرکمای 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 دا ونیسه ونیسه یو دوا درې واخلې زرکمای ونیسه امر نیکه مام سره شي حالا نو زرکمای زتا پیدا کوم باریوان زتا یوازې نه پرېږدم Thank you.
قومندان څخه ساتنه وکړئ لعنتیانو خورانه لګر کوئ ختموي ما درېږې بدبختو زر کوئ قومندان ته ورشئ زلیلا ما درېږه خپله خور دې وژغوره بیړه وکړه والې د څه شي خور باران قومندانه اسمین په کمپ کې ده هغه راوباسه ته څه وایې اسمین په کلي کې ده دا څه ډول دروغ ویل دي دروغ نه دي لیلا اسمین ستا د پیدا کولو لپاره غرو ته وتلې وه وروسته قومندان او نورو کسانو هغه نیولې وه اسمین دلته ده زه هغه پیدا کړه په مغاره کې درې بېباسه د دې الوتکو ودرېدل نه شه زر کوه هله لاړه شه زر کوه زر کوي بدبختو لږ وروسته لیلا موږ له دې ځای څخه باسې تیار اوسئ سمه ده ملګریا دا څه کار څنګه کېدای شي موږ ژوندي له دې ځایه باسې که مړه دا خوله دې بنده که هلکه داسې بې ځایه خبرې مه کوه ملګریا که مړه کېږو نو په ویشتاله باید مړه شو داسې د بېغیرتانو غوندې باید د دې نړۍ څخه لاړ نه شو خدایا خور مې په کم کوه هغه دې نه ده لیدلې د خدای لپاره راته ووایه چې زما خور دې نه ده لیدلې نه زیلا سرتېرې نه مې ده لیدلې دننه نیول شوي عسکر دي د غره موږکان وتښتېدل دلته هیڅوک هم نشته ډېر وخت نه لرو جلیله له دې ځای څخه ووځو دا وخت نه ولې جواب نه راکوئ بدبختو لنده شوي یئ هغه الوتکې وغورځوئ وی غورځوئ پوه شومه باران قومندانه لومړی نمبر موخه فعاله ده یو اوس پنځلس بیا یې وایم لومړی نمبر موخه فعاله ده پوه شوم یو اوس وو څه ته چې اړتیا وي هغه کېږي چې موږ دا موټر له مهماتو ډک کړ عسکرو زموږ په سرتېرو باندې ډزې وکړې دا هرو مرو د نښان ویشتونکي کار دی کله چې موږ دې ته اور ولګو شل ثانیې وخت لرو قومندان صاحب اوس نه
دا چاودنه مونږ له دې ځای څخه باسي. کله چې مو کار پای ته ورسېده راځه. څه خبره ده بې شرفه؟ پرېمږ دی تاسو ته وایم، پرېمږ دی. یوز پنځه لس دویمه مخه پای ته ورسېده. بیا یې وایم دویمه مخه پای ته ورسېده. تابوت زموږ په لاس کې دی. پوه شوم یوز پنځه لس، وخت مه ضایع کوئ. یوز یو تابوت ته به تمه دی. پوه شوم، که تابوت تیار و موږ هدیرې ته ځو. ودارېږه، دننه تلل منع دي. هلته د مهماتو ډیپو دی، پرته د سازمان د اجازې نه نشي تللی. درته وایم ودارېږه. خپله خور لټوم، یو دا ځای پاتې چې نه مې ده لټولی. کېدای شي چې دلته پټه شوې وي. درته مې وویل چې نشي تللی. درته وایم بل ځای کې د خور وګوره. خور مې د قمندان په امر سره کمپ کې ده. که په خور باندې مې څه وشول نو بیا ته ګیله ونه کې. سرتېری، ګوره دننه لاړه شه. که خور دې هلته وزرې راوبس او بېرته راشه. پام کوه چې دلته کوم چاته ونه وایې. پوه شوې؟ نه وایې، مشمه نه ده. خیر دی خاک دیو بس آسمین. زنور علی والی کیگ ما خدایا خیر دی مصر مرستو کا. انشاءاللہ چی خپلا خود پیدا کاؤ ما. بہر ڈاول سارا چی ویزی خاک پیدا کاؤ ما. خیلی جلیله در او سخیم کم استون زنشتا. بلا سونو دی برکت شا. خدای دی تل هم دازیز مرای لارا حلکا. یاوز پنځلس تابوت تیار دی، لارې ته وځو. پوه شوم یاوز پنځلس، احتیاط کوئ، هدیره اوس هم ګرمه ده. یاوزوه، مونگ تیار یو، تابوت پا کم حالات که دی؟ تابوت تیار دی یاوز یاو، لاره تا واتلای، لگروس تا حدیره تا رسیگی. پوشم یاوزوه، تا زمان شارم هیراوه. دازی مکاو، پا دفعی حالات که اوسا. پوشم یاوز یاو، پا دفعی حالات که هم.
په لوګي کې تاسو نشم لیدلای یو ځاو ودرېږئ پام کوئ چې ونه خوځېږئ په ګولۍ ویشتل کېږئ تاسو چیرته تښتئ لعنتیانو له دې ځای څخه تښتېدل دومره اسانه نه دي زرکوه شاهینه ته خو به ړوند شوی نه وې دا بې شرفه له پښو وغورځوه لوګي یې مخه نیولې ده جلیله هغه څه وکړي یعنې څه قمندان صاحب د لوګي له امله به مړه کېږو دا لیلا ده ولا چې هماغه ده د دې نجلۍ کارونه مې خوښ شول تاسې ښه یئ ژوندی اوسئ ښه کار دې وکړ حالا دې خراب معلومېږي لیلا ژړلی دیدی آسمین دلته ده قمندانه ته ډاډه یې لیلا څنګه کېدی شي بیا تښتېدلې ده تر دې ځایه رارسېدلې ده کیسه لویه ده ورکه شوې اوس هېڅ ځای کې نشته بیړه مه کوه لیلا که هغه دلته وي په یو ډول سره یې پیدا کوو که دلته نه وي نو هغه به یې چېرته پټه کړې وي موږ باید زړور اوسو وګوره زما خور همدلته ده زهرا لیلا ته هغه ولیده حالات یې څنګه و بې حاله وه خو حالات یې ډېر ښه و انشاءالله چې ښه کېږي آسمین او زهرا اخلو له دې ځای څخه وځو بسنه کوي چې د داړه مارانو کار پای ته ورسوو له موږ سره مرسته وکړه لیلا زه تاسو سره څنګه مرسته وکړم د مهماتو ډیپو تا ته معلومه ده معلومه ده مخه کې چې کوم موټر ولاړ دی هغه مې پټه قیښې ده د صندوق په لاندې برخه کې کله چې ما تا ته اشاره وکړه هغه ته به اور ولګوې د تښتېدلو لپاره شل ثانیې وخت لرې پوه شوم اشاره به څنګه راته کوې کله چې ما دا وخوازه وته اور ولګوه کله چې دې اور ولګوه وتښته بیا ما ته اشاره وکړه سمه ده دا لعنتي خو زیلان سرتیری ده دلته څه کوي لیلا ستا لیک مې ولوسته سردار قمندانه دا لیک د دې لپاره تاته لیکم چې زه ستا په مخ کې دا خبره نشم کولی تا ماته د واده کول وړاندیز وکړ خو ماته ته ځواب در نه کړ که زړه مو وایي چې هو سمه ده خو زه چې کوم حالت لرم هغه وایي چې نه زه په تقدیر باور کوم سردار قمندانه که ځینې کارونه ستا په خوښه نه ترسره کیږي نو ته باید په خپل تقدیر رضایت ښکاره کړې ځینې وخت تقدیر په انسان یو بار بره وي د هغه څخه د خلاصېدلو لپاره قدم پورته کول ته اړتیا ده زما د حالت لنډیز هم دا دی آسمین ولسوالۍ کې ترور کار مه پرېږدمه زه غرو ته ځمه ښه وشول چې ودولسته کیسه همدا ده قمندانه دا سم کار نه دی لیلا د کاږې ونې شاخونه سیده نه وي ستا ځای د هغوی په منځ کې نه دی لیلا زموږ کسان یې چېرته بندیان کړي دي د خر په بله څنډه کې دا جاسوسه ده ته هغه نور کسان راواله جلیله امر مو په ځای کېږي قمندان صاحب شوی خای نجلی دست کار چیزی
زیلان اته څه غواړي سرتیریا؟ له اسکرو سره مې په خبرو کول ولیدي. ته د اسکرو جاسوسه یې زیلان. دلته راشه زیلان. څه شوي دي؟ ها؟ وتښتېدل. باران قومندانه. وسنا تبا شو. دوی بدبختان چیرته لاړل؟ ها؟ د عسکرو ډله مو ونیوله. وروسته بیا الوتکو په کمپ بمباري وکړه. عسکر وتښتېدل. دلته څه روان دي بدبختو؟ دا یو عملیات دی بارانه، او پرته له کومې موخې څخه عملیات سرته نه رسېږي. د دې ټولو تر شا کومه خبره شته؟ مخکې شه. ته ښه یې خورې؟ زه تا پسې ګرځېدم. خور مې آسمین تا نه ده لیدلی؟ آسمین دلته څه کوي؟ اوس د دې خبرو وخت نه دی. دا وایي چې تا هغه لیدلی؟ نه، زه د باریوان لیدو ته تللی وم. باریوان پرېږده، زما خبره ښه واوره. سردار قومندان او عسکر په کمپ کې دي، اسیر نیول شوي دي. ته څه وایې خورې؟ دا څه څنګه کېدلی شي؟ ستا قومندانان او ستا ملګري دلته اسیر نیول شوي ول. عسکره، عسکر باندې تا څه فکر کړی؟ تاسې احمقان یاست لعنتیانو. د الوتکو د عملیاتو لامل معلوم دی. د قومندان د نیولو لپاره زمین هواره وو. د قومندان لپاره موږ یوه پرېکړه لرو. امر ته مو چمتو یم. قومندان باید ووژل شي. څه خبره وه بارانه؟ دا د سازمان امر دی. موږ باید ټول عسکر ووژنو. اګیره ښه ده، آخر خو یو ښه خبر لاسته راغی. مدرېږې بې شرفانو، هغه عسکر راولئ. د دولت عسکر راولئ. اګیره، یو بل امر هم شته. څه دی؟ سازمان له موږ نه د عباس قومندان وژل هم غوښتي دي. ته رښتیا وایې بارانه؟ څه خبره ده؟ زه مو ونه پېژندلم. خبره وشوه قومندان صاحب؟ راته به ګورئ زمریانو، په محاصره کې یې څنګه داسې مړه ښکاری؟ وای قومندانه، دا ته څه حال لرې؟ که محاصره کې هم وای، بیا هم دومره نه حیرانه کېدلم. زمریا، زما اعصاب مه خرابوه، که نه نو هم دلته دې پرېږدم. هر څوک پوهېږي چې څه وکړي. د باندې چې کوم د غره موږکان دي، هغه دننه راوړئ. وسلې یې واخلئ. امر هم پر ځای کې قومندان صاحب. زر کوئ وسلې واخلئ. زر کوئ. وشو جلیله؟ هلکان آزاد شول قومندان صاحب. نور نو کم زموږ دی. قومندان صاحب، لږ پاتې و چې په دې سر مې ویشتلی وای. خو تاسو پوه نه شوه چې زه کم ته راغلی یم قومندان صاحب. خبرې مه کوه عسکره، که غچ وګرځېدلو بیا تا سره حسابي کوه. ښکاره ده چې حسابي به کوو. ما ته وګوره، دلته یو ټپي ته رهګر شتون لري، له مهمو رهبرانو څخه دی. د هغه په اړه دې څه اورېدلي؟ کله چې ډاکټر خبرې کولې ما واورېدل قومندان صاحب. هغه په یوې مغاره کې دی. ښه خبره ده، اوس هغه ځانګړې مغاره پیدا کوو. دا کومې شرف دا ځای دې حالات رسولی ډاکټره؟
ډاکټر ته ځواب راکا. بارانه زه په مصیبت کې اخته شوی یم، خبره دې وایا. عباس باید ووژل شي، دا د سازمان امر دی. بیړه وکړه، عسکر د هغو د نیولو هڅه کوي. هغوی به د هغه مړی واخلي بارانه. زه په خپل کار پوه شوم، بېشګاری ورته کوم، هغه به مړ شي. بے شرفا دلدل ما یو سوال وید. زرکوا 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 یو ځل مې لاسته راشي د غرونه د لاندې غورځوم. ډزې وکړئ، مه ودرېږئ. بارانه، دلته زموږ درېدل خطر لري. کام ته دننه کېږو، تر تخله کېدلو پورې همدلته په تمه کېږو. ډزې وکړئ، مه ودرېږئ. له دې نښه ویشتونکو څخه موږ ته خیر نه رسېږي. راځئ. تختیدل قمندان صاحب، همدارنګه لیلا هم بریالی نه شوه. اجازه راکړئ چې لاړ شم او هغه ته چاودنه ورکړم. نشي کېدلی جلیله، ډېر ګواښونکی دی. زموږ کوم کارونه ګواښونکي نه دي قمندان صاحب. دا مهمات باید دې موږکانو ته پاتې نه شي. یوځیو کاپان، یوځیو اورم. دا ومرکه کاپان، یوځیو دنده پای ته ورسېده. او شم کاپان، یو کار می پاتې دی. هغه خلاصه وام راځو. او شم کاپان، زرکو وام زیلان زر تیره گورا پا کام که از کارو برید کنه دی. هر سو پا پر غام که اخته دی. اتا دل دوانه والانه یا نظر دا وایم چې ته کولی شې له دې ځای څخه لاړه شې. سرتېرې، ته غواړې چې ومژل شې؟ ها نه سرتېریه، خپله خور مې لټوله. ناڅاپه مې یو عسکر ولیده، هغه دې مهماتو ته چاودنه ورکوله. ما وویل د چاودنې څخه مخه ونیسم. یعنې ناڅاپه سرتېرې زیلان، ته له ما څخه څه پټوې؟ ها نه، څه شی به درڅخه پټ کړم. مردا مریا، تا تر اوسه خپله وسله نه ده سمه کړې. قومندان صاحب، وسله خرابه شوې ده، نه سمېږي. داسې چې ده نو دا وخت له بېکاره وه. موږ باید ووځو جلیله. خور ده قومندان صاحب، هغه به څنګه شي؟ زه ځم جلیله، زه باید زهرا پیدا کړم. سمه ده قومندان صاحب، زه هم ځم. جایا وامر دی جلیله، ته هم دلته پاتې شه. د امر کولو صلاحیت ستا دی. لومړی له دې ژب هیڅ ښځر تر زره ځان وباسه، وروسته بیا د هلکان له دې ځای څخه وباسه. زه زهرا را اخلم، راځم.
یاوزوا یاوز یاو ما د پوک خلاندې ونیسا شمالي برخه ته ځم پوه شوم یاوز یاو ستا ور خواته څوک نشته مه هیروه لومړی د دې جبهې څخه وګوزم زه یې هیرولی شم کماندان د پوک خلاندې ونیسئ بسم الله زمریا ابا گام کے ساتھ اندل ما سرم رسا کا ولے زی لانسر دے رہے اخوال دا ساتھ راک مراک نہ ہو لٹا پیانو سرم ام رسا اکڑا ڈاکٹر اور اس تک کل چی آغاز کر ملتا ولی دل سر اخلا ما او گورا دل دا ساتھ زی لان امور لگیت سر دے رہے اتا دلتا اور لگاوا او کچیرتا او پڑاکی املا کولا ازا پدی خمارا پونشوام دلتا میں پیدا کرو ازا مانا دا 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 سمانا لاری چیتا دلتا ازا خمارا دا بینچا رفا دالی مانا دلتا سکوی اصار تیرے ماتا گورا دا اور لگیت بنی دیشے بید خاطرے لبارا ماسرا ہوسی ازا باق مزای کم لانشا اسمین زخ پلا خوردی زای که نشم پری خود لای رای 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 را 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 یاوز و چه خبره ده؟ چه خبره ده زمره؟ پیوز یاو بریسکی یاوز ره او حالت خده حقه دوامر کمی یاوز و غد می آوره قماندان یواز ما پریک ده پوشم یاوز ره داده شرفان هرو مرو باریوان تکتوی اوزانو را حمله باده بطریگی پوشم سردیریا صبر ما کوی بدبختو کم تا دنه نشای پریده چه حال تا داست کرو دیره جوڑه شی بیاقل انسانا عباس خوی و تختا و خوباریوان نپریدو که باریوان و تختاول شوا سزای تا پوری آره لری وجل پزانو منا خوباریوان باید و نتختاول شی پنیگ دی وقت که با نور کسان هم را شی کام تر آورسی دو سر تیریا دل تا هر سگر ورد شوی رازه چی لاشو زرکا وی اسکر رو با وقت اغا جلی پیدا کردی وی تا دا به شرفان اسکر سنگو نیول هاگوی هیچ کم دریز و نکرد پا دیاره ده هیچ کم فکر و نکرد ستا پا دی کدو سر که هیچ عقل نشتا دماغ ما دا دیپو دماغ ما دا دیپو سر دیریا پا دیپو چه شوی ها؟ اسکر رو دماغ ما دا پا دیپو که پتاقی خیدا آقا ملره نشکرائی دازه پرشو متخت دیدم سرتیریا د ډیپو مخ کې چې کوم موټر ولاړ دی هغه تاسو کار پر نګ دی چې ورنګ دی شي کور نګ دی شو نو ولې یې اتانا څه هغه موټر لیدلای شي لری دی قماندانا انې شم لیدلای لیلا دا کار نشي کولای دا د غر لعنتی موګکان په دې جبهه کې داسې پرې خودل حرام دی یاوز و یاوز ری د مغارې مخکې چې کوم موټر ولاړ دی ته هغه لیدی شي جواب منفي دی وزرې زما پام دې باندې دی زه یې کولی شم قماندان صاحب چټیات مه وایه هلکه دا ځای د خپل کور ګڼلی که سر دې لږ هم پورته کړي په ګولۍ لګېږي کولی شم قماندان صاحب تر څو زه هلته رسېږم تاسو دوی سره وجنګېږئ دا کار دومره اسانه نه دی چې په دې حالت کې سر ته ورسېږي زمریا سر ته رسولې وژل کېدل دي په تقدیر کې چې څه وي هغه کېږي قماندان صاحب خدای چې څه موږ ته پېښه کړې وي هغه په دواړو سترګو منو په دې غرونو کې د ګولیو په دې باران کې کوم کار اسانه دی قماندان صاحب امر وکړئ چې زه موټر ته چاودنه ورکړم د دې ډلې ټول غړي زما غوندې خوی لري یاوز و مرد هغه موټر ته چاودنه ورکوي د پوښښ لاندې ونیسه پوه شوم یاوز درې پام کوه چې بې ځایه حرکت ونه کړې که نه نو ته به بیا خپله کوژدنه ونه وینې امر مو په ځای کېږي قماندان صاحب
زاد غرمو گکانو تخپل زړه ورتیا و خیاز مریا دو بو پومنس کی چسته ډول کبان اخو دی خو زی هماغه سلارشه چا غوی حتا بخپل ځان هم پونشی دا ذمہ دار وای ډیر کم دی زمون په دازو سره منډه کا یا وځو پهلا وې دا څنګه ول پهل کړ مار دا پزان دے پام کوا تو پام کوا یا لکانو پام کوا پام کوا ازر کوا ملگر یا لک پاتے دی اس پا دے زان وسوزا ویاز کرا آغا وقت بیاخ پا لزر وارد یا وخیا زر کو ملګری لګ پاتې دی ماګه په خپل ځای پاتې شه ماګه نه ځای نه مخوځيګا ماګه ته پاتې شه Karşı dağdan kuş geliyor. Mert böyle gidiyor kumandan sen. Mert böyle gidiyor kumandana. Böyle gidiyor. Bölük bölük giden asker geri dönmüş boş geliyor. Yazık oldu genç yaşına. Mert. Mehmet'im Mert. Aslan Mehmet'im Mehmet'im civan Mehmet'im Dağlarda ceylan Mehmet'im Av demir Polat Mehmet'im Vay. Mehmet'im Aslan Mehmet'im Mehmet'im civan Mehmet'im Dağlarda ceylan Mehmet'im Av demir pul Kumandan sen Martuna dedi O da rega, tali ve neşe ve yahmaka Ağuy bata de mırgı gündü oğuli Martuna dedi kumandan sen Martuna dedi مارت مارت جلیل ها غل دیزه چخو بسا تاسیان دیخنا مکوی یاوز یاو مارت تا تجارتیابی هم آقا بکی گی همال تا پاتشا بخ وزیگا تا چرته بیشتر افر چرته زرکوی لانت یانو دیبانی رو اوزی خپل ملګری وژغورئ وګورئ هغه بیچاره مړ کیږي ودرېږه هغه باید له هغه ځای څخه اوبس د قمندان صاحب ودرېږه چټیات مه وایه میخان ویشتونکی لري ملګریه لږه دمانه کوو لږ وروسته موټر راځي ملګریه مونږ باید د حرکت ټکي ته ځان ورسوو ممیش چېرته ده ملګریه وی ویل چې زه لږ کار لرم له موږ څخه جلا شو که زه ممیش اوسم نو له خپلې ژمنې نه اوړم پام کوئ چې شاته لاړ نه شئ بدبختو زما غږ اورئ تر څو چې عسکر له کمپ څخه نه وي وتلي وجنګېږئ ځان درباندې ګران شو بدبخته سړیه ته خپل ځان له دې ځای څخه وباسې تښتې او هغه بیچاره ګان ستا پر ځای مړه کیږي آسمین خورجانې ته چېرته یې خدایه دا جلۍ چېرته ده چېرته تللې ده خدایه مرسته وکړه
مارت ودرگا خپل ځای کې پاتې شه مو خوځيګا مارت مو خوځيګا سړي مګ د قمندان صاحب مارت از ما وروري وښته هغه هرو مرو نشان مشون کې لري اورهانا ارهان تر پوخخ لاندې ونیسای ضرورا مارت سرغلا ضرورا Kanşı dağın mağarası Şahsulun patası Ne zaynadı bu fazlaya kavrura Bir yanını dert çürüttü Bir yanı mavzer yarası Yazık oldu genç yaşına Mehmet'im aslan Mehmet'im Mehmet'im civan Mehmet'im Dağlarda ceyran Mehmet'im Al demir Zımık balaş bana sert arası kumandan sen چیرته ها پیدا وکړه چیرته ځي لمانه نه خطا کیږي ما خپل ځای کې ووسا مردا مخ وځيګا ورورا مخ وځيګا مخ وځيګا مم باید حقالک را وباسو حقال ته مړ کیږي د مرد لپاره بسم الله ڈیرو خیال آسکارا خو مردی ہم دلتا پایتا رسی گی بوشوگی وسری اخبل زایده را بخیا را بخیا بهش طرفا آسکارا سدی لعنتی سدی ودرگا جلی ودرگا ولی داسې ډارېږي موږ دلته یو خیر دی اسکرا آس مې ورکه شوې ده هېڅ ځای کې هم نشته د خدای لپاره ما سره مرسته وکړه د خو په پیدا کولو کې مې راسره مرسته وکړه باریوان به څنګه شي باریوان له دې ځای څخه نشي ویستلی ژمنه کوم چې د هغې ساتنه کوم یو ځل آس مې پیدا کړو داسې چې دا نو سمه ده ستا خبره به منم څه وکړو جلا جلا یې لټوو چې په آخر کې د باریوان لپاره هم وخت پاتې شي ته داسې لاړه شه سمه ده سمه ده زر کوه یا اوس درې مار څنګه دی تر اوسه مو نه دی ژغورلی قمندان صاحب د اوس و په تمه یو تر څو هغه نښان ویشتونکی له منځه یوسي بیړه وکړه جلیله نور کسان را روان دي له دې ځای څخه ځو بیړه وکړه امر مو پسې کیږي قمندان صاحب ځان دې را وښیه رازیلا زه دلته یو یاوز و زمونږ د ساتنې لپاره ښه پام ونیسه مرد له هغه ځایه راخلو پوه شوم پوه شوم ستاسې ساتنه ترسره کوي قمندان صاحب که مړ هم شم له تاسو څخه ساتنه کوم
مارت باید وژغورل شي که زه مړ هم شم. مارتا، استاد ایرس اون کماندان صاحب. مارت زرکوا شاهینا زرکوا ملگریا اللہ سے اوٹا تمروا زرکوا تو سوکیا و شاہین سوک دا چیتا دا لازم لوی لگ سابر رکاو گورا چی سکیگی ملگریا خیر دی ما تا دی دوی پیغور می پرک دا دادای ومی گٹھلا دادای وی گٹھلا نشاہین سخی و گٹھلا دی باور ورن دا آفرین آفرین گرانا دا سا ما تا با دی حیث کلام نوی خوڑی لی بس که نوال کانو تا نمڑکے گی ملگریا نمڑکے گی زهیم زهرا زهرا سوک دا قماندانا دلیوانی شوی ستا دا وڑو لپار راغلایم تا زما خوری دا تا سوائی خپل ماشوم توب دی زدر تا ندر یادیگم کلش چیز خونزی که وم زمانگ پا کور زمانگ پا کلی طرح گرو برید وکه دادر تا یاد ندی؟ قماندانا دا خبر دی بنده که قماندانا زتیر وقت نلرم زما طول تیر وقت زما دا ودا کلی می کور می طول زما دا ودا زا قماندانا با دی خبر سردی تمان شغل اولی بستی هم دوم را چطیت ویل دی بسن کبی یاوز یاوز ماغا گاو رای سیما پریک دی سیما کی کسان دی ریگی سام دلاسا سیما پریک دی یا اوزوه، تماوی نکنه؟ هو وینم اده یوز یاو، زه تاسی وینم زه اوزم یا اوزوه ما ده پوخ خلانده و نیسا خدای تراسرم رسته وکا، ما کام براوالا راوز از کاره، لطانا نور پتنگ شوایم، ده باندی راوزا موسیقی
زینال سر تیرے تاتا وائم خیر دے لگیو براکا مننا از ما خور دنه دلی دلی یوا کچھ نه دلی دا لی دلی میوا هاوی ما تسپاره لیوا دختر لپاره وای چی ها چیرتا دا خیر دی راته وای چی خور ما چیرتا دا للا اس نه میو تخته دا دی مهمه ته دی په مخ کې راځه خبره کشوا دی موټر شاته منډه کړه ما پیدا نکړه موټر په دې لوی کم کمې ټول ځایونه ولا ټول پرته د هغه موټر د من څخه پلاس کې دا اور لګېدو دا حالات نور کوم شاک نه رامنځته کوي الله لاس کارو ته کار کوي جاسوسه ده بدبختانه کمیشن کیا له مهماتو څخه ساتنه وکړه مرسته کوونکي را روان دي تر هغه پورې باید عسکر مهماتو ته نږدې نشي سمه ده بارانه پوه شوم زای پوری بو مونږ له بل سره ډیره مینه کوله خو لا بد مرغه چې زه بیرته نه درځم په ما مو غوسه کیږه سو وکم په تقدیر کې راته هم داسې لیکل شوي دي ډېر مې غوښتل چې درشم خو ونه شوم پرته له تقدیر څخه هېڅ هم نه کېږي ګرانې په دې معنا چې زما واده په دې غرو کې کېږي خپل حق دې راوبخه خدایا تو لوی ذاتی آسمین خوره آسمین یاوز و جواب راکا یاوز و زهرا زغم اوری جواب راکا خدایا زتا تا درځم شکر شکر دی خدایا اشهد ان لا اله الا الله کارش
dağdan kuş geliyor. Mavzer sesi hoş geliyor. Bölük bölük giden asker geri dönmüş boş geliyor. Yazık oldu genç yaşına. Mehmet'im aslan Mehmet'im, Mehmet'im civan Mehmet'im. Dağlarda... Leyla Huri, bu ne kadar söyle? Aslin, Aslin bana bu dergi var. Aslin Lala. Huri. Bu dergi var. Raza, Huri Raza. Zerkava pasa, Raza.